سلامونه درنښ ټولو قدرمنو مشرانو زړورو همزولو کشرانو. اوس مې دغه ته ویلې ما خو نوم نه دی زاجي صاحب دغه ته ما ویل تاسو څوک یاست. زه معمولا په دې محافلو کې ډېر داسې عام ګډون نه کوم نو بیا د خلکو ډېر اندازه نه راته کېږي. نو بیا ویل چې موږ سینځي ویلې ما سینځي په غټه کې څوک وایي کوچه یم ما بیا خو درنه وښایي. نو خوشحاله یم چې تاسو سره نن شپه خپل مات ګډ هنر درته وړاندې کوم. خدای دې وکړي دغه څو ساعته یو ځای په خیر تېر شي، په خوشحالۍ سره تېر شي. دغه نن سبا یو معمول دی په دې ښار و بازار کې چې کومې سندرې یا لنډۍ مشهورې دي. نو زه له تاسو خواهش کوم چې د هغې غوښتنه له ما مه کوئ، ولې چې ما سره په کتابچه کې هم نشته دي او ما کله ویلې هم نه دي. زه به درته هغه څه وړاندې کړم چې ما ویلي دي او ما ځان سره راغونډې کړي درته مې راوړي دي. نو هیله مې ده چې دا شپه په خیر تېره شي. انشاءالله دا ټولو په خپل خیال ساتل کېږي، د مشرانو، د همزولو، د کشرانو. نو قدرمن اوسئ، بس تړونه به کوو. دا د واده شپه داسې ده چې دا د ټولو شریک واده دی، ځکه چې تاسو رابللی دی خو زموږ دا شریک دی. او بیا زه ډېره مننه کوم له تاسو ټولو څخه چې خپله خوشحالۍ کې زه شریک کړم او ما ته هم دا مقرره کړه چې په دې خوشحالۍ کې در سره یم. نو کورم به دا ډېره زیاته مننه. بس راځم د یوې سندرې پر لور. زه وایم چې درته په شروع کې د شاه زرګري لنډۍ ووایم. صحیح ده؟ شاه زرګري صحیح ده؟ اتړونه هم زده دي؟ ها ملګرو، زه یو خواهش کوم په ډېر احترام درنه دغه ملګري چې په فیسبوک کې یا مثلا په نورو برخو کې لایف ځي، زه تاسو ډېر خواهش کوم چې دا مه ځئ، ولې چې دا محفل داسې دی چې پرېږده چې د خپل منځ کې موږ تاسو رهي. ځینې شیان موږ ته که ګټه کوي، ځینې راته زیان رسوي. نو خواهش درنه کوم دا مه کوئ، دا لایف تاسو لاندې شئ. بس دلته به سره یو ځای یو. بخیر اوسئ. د ټولو په اجازه زما د ملګرو صدیق سمیر صاحب، پپو استاد، نظر محمد ضرور صاحب، ګران زبی جان په طبله، نور مرجان پړې او آصف حسین استاد راضي، د ټولو په اجازه، ستاسو په اجازه، د ټولو ملګرو په اجازه.
صبر چې آصف استاد راشي بیا ورته په شریکه ملګري شو. یچ وطن درتا یادېږي مسافر یا بیا پتا څنګه تیریږي مسافر سرد سپین سرمند تور شو جانانا یکشن غلطی هم سڑیگی مسافر ستا عزیز ستڑے ستومانا کور تراغے बची तेरे चापिरेगी मसाफिर रहमत शाह साहब से यो संदर यचिकीनी नूरो वतन नो तज़ल्म लोयवी मैं दिल वने दिना दानी दी नूरो वतन नो तज़ल्म लोयवी तिंगड़ा मैं दिल वने दिना दानी दी चिकीनी नूरो वतन नो तज़ल्म लोयवी मैं दिल वने दिना दानी दी بهر بزی په قرض او کور بزی لا پیژندلې کوڅه هم نوي خود پردي وطن په لور بزی لا پیژندلې کوڅه هم نوي خود پردي وطن په لور بزی پردي زړه چاودي کوئی قافله خاپير لویوي مند دیوانه دینا غاني دي پردي زړه چاودي کوئی قافله خاپير لویوي مند دیوانه دینا غاني دي او مند دیوانه دینا غاني دي غاټول چیرته ریدي لویوي چیرته رامبیل چیرته چامبیل ظلمي او چیرته ګلاب چیرته ششتي لویوي چیرته لونګ چیرته امیر ظلمي چیرته ګلاب چیرته ششتي لویوي چیرته لونګ چیرته امیر ظلمي
پردو بنگلو لپنا سنو گلاللو یوی مندلی ونه دینا دانی دی پردو بنگلو لپنا سنو گلاللو یوی مندلی ونه دینا دانی دی چکینی نورو وطن نو تظلملو یوی مندلی ونه دینا دانی دی مندلی ونه دینا دانی دی لوخ کلیږي لمبه لمبه دشتونه ویني د زړه بدرنګو غرونو ته دې مد سترګو درېږ زارونو خوب له مینې د زړه بدرنګو غرونو ته دې مد سترګو درېږ زارونو خوب له مینې د زړه د پردو زاړو د پښو شور نه کټورې لویوي مندلې ونه دي نادانې دي پردو زانو د پښو شور نه کټورې لویوي مندلې ونه دي نادانې دي چې کېدې نورو وطنونو ته ظلمې لویوي مندلې ونه دي نادانې دي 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 تاسو کې دا تکړه لکه یو څه دانی وي زبر شازرګری سندره وایم نو غوي بخسته خسته وطن واچ څنګه به دغه دغه مات شي کنه د مجلس کې وزول داسې سره بند غوندي قید دی پښتنو خو چې موسیقي ورته چالانې بدري ګنډي بعد دوی کرم شي یو بل شرمېږي چې واره ودرګا چې سه بچوي لالا بچو پوری لمنې دسما راغې کم پژون کی ساړيږي نو کافر دشم کته تمام دنیا کلی یو غنچا شید گل کستا د مخسر تری جوړیږي نو کافر دشم تا د بڼو بچړو سیال داسې غوڅکړې نه ده یا درد کوي لکه هم قرارېږي نو کافر دې شم یا کافر دې شم وای آوازې زنه یم چې زړه مې ډېر یا کم خوږېږي داستا پتلو مې چې کله چم خوږېږي آوازې زنه یم چې زړه ډېر یا کم خوږېږي داستا پتلو مې چې کله چم خوږېږي
زنیم چه چې ګلار سترګې دې ډکې چې د نم خوږېږي چې ګلار سترګې دې ډکې چې د نم خوږېږي یوازې زه نه یم چې زړه یا کم خوږېږي دا ستا د ګلونو چې کله چې خوږېږي یوازې زه یم چې زړه یا کم خوږېږي دا ستا په ګلونو چې ګورم کله چې خوږېږي